یار دوستانو زمون سره د انډیا د کس موجود دی دی په مننن ماخام ټیلوي دا رحیم صدیقی زمونږ غلامان دی او دی به مونږ نن ماخام ټیلو سره د دوی خور لور تام نه بازوغم یار دوستانو بیگا چې کم میچ شوی دی انډیا او افغانستان دواړه نمک حرام دی بیگا دې سکارو شو چې افغانستان والا انڈیا تا پرتاسی بالو نہ ورکڑو او اوی چکی والی او چی بیا افغانستان والا ودری دو اوی ٹولو ڈیفینسو نہ وکڑو او ٹول آؤٹ شو او 101 رنز باقی پاتی شو او انڈیا او گٹو کسا ختمہ اشتیا دی ہوئے امیر سے بو افغانیانو دپارا یو پیغام ورکا خیر دے منگ با انتظارو کستاسو افغانیان ورونو خپکی گئی مده دی بیٹ دلاسا په پاکستان کی دیار لس پاٹھی جاڑی خیر دے کتا سو ہو جڑا نماز حرامو دوستانو تو پاکستان سرا کم کم ملکونا منافقت کی نمبر ایک انڈیا نمبر دو افغانستان او نمبر تین اسرائیل او نمبر چار امریکا لٹن میں مدر ٹول کنیاں دی پتی کی اس شک نشتہ